سلام، وخت په خیر. ستړي مشئ. لوګر کې د فني او مسلکي زده کړو مرکز پرانیستل شو. د کار او ټولنیزو چارو وزارت لوړپوړو چارواکو لوګر ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې د یو فني او مسلکي زده کړو مرکز پرانیسته وکړه. د یاد وزارت د ټولنیزو چارو معین د دې مرکز د پرانیستې پر مهال وویل چې په 34 ولایتونو کې به یې بې سرپرسته ماشومان او ځوانانو ته له هر ډول تبعیض پرته د مسلکي زده کړو زمینه برابره کړو، چې په دې لړۍ کې لومړی په لوګر کې د 250 تنو لپاره د فني او مسلکي زده کړو دا مرکز پرانیست. د یاد وزارت د چارواکو په خبره اوس مهال په ټول افغانستان کې د تخنیکي او مسلکي زده کړو 250 مرکزونه فعالیت کوي او هر کال له دې مرکزونو څخه 100,000 ځوانان فارغېږي. درنو لیدونکو له اورېدو مو مننه.